السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مغفرت یو محترم پوښتنه کړې ده چې یو څوک خپله ځان مړ کړي یا ښځه یا نارینه دې ته لمونځ ورکول څنګه دي. محترمه فقهای کرام وایي چې هغه څوک چې قاتل النفس ځان قصداً عمداً مړ کړي غسل دې هم ورکوي لمونځ دې هم ورکوي. امام ابي حنیفه رحمت الله علیه او د امام احمد رحمت الله علیه مبارک قول هم دا دی او پر دې باندې شمس ائمه حلواني رحمت الله علیه فتوا هم ورکړې ده. خلاص الفتاوى جلد أول صفحة 211 الفصل الخامس والعشرون في الجنائز. أو ده غرنقة فتاوى هندية جلد أول صفحة يوصل درج بتاع الفصل الخامس في الصلاة على الميت. نو باید المنزوار کول سي. او ده غرنقة أراد المحتار وي مبتابه قولهم دا دي چي او څوک چې ځان عمدان مړ کړي هغه باید غسل ورکړول سي. رد المحتار جلد اول صفحه 643 باب صلات الجنائز. البته بهرائک وایي هغه څوک چې قصداً ځان مړ کړي هغه ته باید لمونځ نه ورکول سي. دا یو قول د امام یوسف رحمت الله علیه مبارک هم دی. نو فتوا پر دې قول باندې ده چې باید غسل هم ورکول سي او المنځ هم ورکول سي. ځکه احادیث مبارکه کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي باید هر فاسق و فاجر ته لمونځ ورکول سي. نو دا د ځان وژنه دا خو کفر نه ده، کبیره ګناه ده، عظیم ګناه ده. نو چې عظیمه ګناه سوله نو لمونځ باید ورکول سي. البته په بعضې مواضعو کې که علمای کرام لمونځ نه ورکوي دا د دې لپاره چې نور خلک وبېروي چې په دا ځان وژنه کې چې سړی خپله ځان وژني، ځان راځړي، ځان ته اور اچي یا زهر خوري چې په پښتو کې ځان وژنه ورته وایي، خپل ځان یې مړ کړي. ځکه دا د الله دپاره باید سړی ځان مړ کړي، د الله دپاره باید سړی ځان قربان کړي چې هغه ته استشهاد وایي یا فدا ورته ویل کېږي چې پر دین ځان قربان کړي. او دغه ځان وژنه د مقاصدو دنیایي دپاره یو څوک له ژوند څخه په تکلیف وي، لکه دغه غربیانو یورپ دا خلک ډېر ځانونه وژني. دا په هغه صورت کې راځي سړی د الله څخه لري، سړی صبر نه لري، سړی د الله قضا ته تسلیمېده نه لري. پر مؤمن چې تکالیف راسي باید صبر وکړي. او عموما چې د پښتنو په جامعه کې خویندې وژل کېږي یا ځانونه وژني، د ژوند ملګری سپین ږیری وي، د ژوند ملګری د دې د ژوند سره نه یي مل. دا څه ستونزې شته چې هغه بېرته زموږ د پښتنو غفلت دی، زموږ کوتاهي ده په دین کې، حقوق کمونه دي ورکړي د بشریت او د انسانیت. نو که په بعضې مناطقو مواضعو کې علما کرام منع وکړي دا د مذهب څخه وتل هم نه دي، ځکه خو د امام صاحب قول هم دی او فتح القدیر دغه قول ته ترجیح هم ورکړی دی چې نه دي ورکوي، ځکه خلکو دپاره یو عبرت سي. او خو راجح مطابق قول دا دی چې ورکول سي. هغه نو د منطقې د علماو کار دی که نه ورکوه عوامو په دې کې هېڅ مشکل نه جوړېږي چې ها د دیوبندي سوی ورکوي دوی نه ولې نه ورکوي. دیوبندي څوک ده؟ ستاسو د منطقې علما تاسو ته قدرمند دي، تاسو باید د هغو احترام وکړي، د هغو مسایل باید عملي کړي. دا که زموږ د هغو په خبرو کې یا په مسلو کې فرق راسي باید تطبیق یې وسي. هغه هر عالم د خپلې منطقې مزاج د هغه خلکو یو ځای کې مثلا دغه ځان وژنه ډېره وي، نو علما د مصلحت په خاطر لمونځ نه ورکوي چې خلک را وګرځېږي. په یو ځای کې بیا نه وي، نادرا پېښه